د نظامی شهیدانو او معلولینو له 114 کورنیو سره 22 میلیونه او 8 لکه افغانۍ مرسته وشوه. هغه مراسم چې په همدې موخه د لغمان ولایت امنیه قومندانۍ کې برابر شوي وو. لغمان والي محمد آصف ننګ په ولسي جرګه کې د لغمان د خلکو استازو برید جنرال نقیب الله محبت، الحاج محمد حسن بموزي، لغمان امنیه قومندان پاسوال نبی جان ملاخیل او د داخلي وزارت راغلي پلاوي او د نظامی شهیدانو او معلولینو کورنیو غړو برخه درلوده. لغمان والی محمد آصف ننګ په خپلو خبرو کې وویل چې ملي یووالي حکومت او د کورنیو چارو وزارت له لورې له هرې کورنۍ سره 200,000 افغانۍ نغدي مرسته شوې څو پرې هغه نمرې آبادې کړي چې د دولت له لورې ورته ځانګړې شوې دي. د افغانستان د مرکزي دولت نه د اجرایي ریاست نه مننه کوم. نن د 114 کورنۍ د شهیدانو د ورثو لپاره زموږ د سرتیرو د ورثو لپاره د هر کورنۍ لپاره 2 لکه افغانۍ دغه مساعدت ته دوی د کور د ځمکې د عمران لپاره ورکول کیږي. تر دې مخکې هم د 114 کسانو کورنیو ته 1,14,000 افغانۍ هم ورکړل شوي دي چې البته هغه د ځمکې د ښاروالۍ قیمت و چې هغه هم د موږ د قومندانۍ لخوا دوی ته تسلیم شوي دي. زه مننه کوم د امنیتي منصوبینو د دغه ښه هڅو او تلاش چې د شهیدانو ورثو ته توجه او اهتمام کوي او هم د افغانستان د هغو کورنیو چې شهیدانې ورکړي دي زموږ د سرتیرو سربازانو او زموږ د وطن د نوامیسو د دفاع سربازانو ته چې په دې لار کې قرباني شوي دي د هغوی د شهادت مرتبه ډېره لوړه غواړم. د خدای نه جنتونه ورته غواړم او کورنیو ته صبر جمیل او د دې لوی قربانۍ اجر ورته غواړم. افغانستان دشمنان دې نابود وي. خدای پاک د افغانستان د دې جګړو بدبختیو نه خلاص کړي او خدای پاک دې دغه کورنیو مدد وکړي په آینده کې د ټولو هغه مشکلاتو چې دوی نوموړي د سرتیرو قرباني وستایل او له کورنۍ وغوښتل چې دغه لږه مرسته په ډیرو قبوله کړي. وروسته د لغمان امنیه قومندان پاسوال نبی جان ملاخیل د ټولو امنیتي ځواکونو له کورنیو مننه وکړه. ویل د همدوی برکت دی چې دا مهال په هیواد کې تر ډیره امنیت دی. نوموړي په خبرو کې دغه مرسته اړینه وښوده او د کورنیو چارو له وزارت څخه یې مننه وکړه. نن پروګرام نن محفل چې موږ د شهیدانو د ورثې لپاره ده چې هغوی خپل ګران او خواږه په زمان وروڼه اولادونه د وطن په لاره کې لاس ورکړي دي. د کورنیو چارو وزارت د دوی لپاره څه نه څه چې امکانات وو هغومره پیسې ورته راغلي دي چې دوی د کورونو د جوړولو لپاره یو څه نه څه شی ورته شي او په مجموع کې هغه چې تعداد څه موږ موجود وو هغه راوځکړل شوي دي. ګر چې مثلا دا شی کم دي دوی د اولادونو جای نشي نیولی. دغه راز د نظامي شهیدانو او معلولینو کورنیو غړو د لغمان ولایتي ادارې او په ټوله کې د ملي یووالي له حکومت څخه مننه وکړه چې له دوی سره د ځمکو ترڅنګ د ځمکو د ودانولو همکاري هم وکړه. په پای کې د لغمان والي او نورو مشرانو په لاسونو هرې کورنۍ ته 200,000 افغانۍ ورکړل شوې.